الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية جرانو عزت مندو دا فيغام تيوي چينل منوالو لدنكو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رشتياهم دين مبين اسلام دا يو داس دين دي منغ استاسو دا ترقي او دا کامیابی دي فارع مختلف لاري را دي الله فاك فا مسلمانانو دیر غفور و رحیم دی بلکې په ټولو انسانانو باندې دومره غفور و رحیم دی چې بار بار په قرآنی کریم کې مونږ تاس ته د خپل رحم اظهار کوي نبی صلی الله علیه و سلم په احادیثو کې د الله پاک د رحم اظهار کوي چې الله پاک پر خپلو بندګانو باندې به انتها رحم کوي د مهربان دی اسو وګوري یو انسان د ګناه وکي بیا الله د هغه ګناه دی فاره چې ویبه شي الله عز وجل دا ګناه و بخم د هغه د مغفرت دی فاره یو مختلف لار بیا په قران او په حديث کې راته خو دي دي د حمد الله پر رحم او د الله پر مهرباني باندې دلالت کوي یو انسان دی ګناه جنوسی د هغه ګناه دی فاره انسان توبه واشه دی ولر دارنګ الله پاک واي بللار دادی چې انسان ګناج نیکي د حغې دفاعه صدقات ور کوي مثلا خیراتونه ور کوي دا هم یو لار دی د بخښش د ګناهونو د دا فاره دارنګ یو بل لار دی چې انسان څنګه ګناهونه وسی نو الله پاک واي تاسو ذکر دیرو کی ځکه چې دا هم په صدقاتو کې شمار دی د الله ذکر زیات یاد کول د الله سره محبت زیات ساتل دا هم سبب ګرځي د دې چې انسان پر باندې الله مهربان اسي یو انسان د ګناهونو رجنېوسی ډیر لیکن د هغه د مغفرت لپاره سبب رسول الله صلی الله علیه و سلم هغه دا خود لري چې تاسو د مظلومانو سره کومک کوئ نو دا کومک د مظلوم سره د هم سبب د دې ګرځي چې الله پاک په خپل بندگانو باندې رحم وکړي به انتهار رحم ور باندې کوي قران کې الله پاک فرمایي الذین ينفقون اموالهم هغه کسان چې خرچوي مالونه خپل خیراتوي فلارد الله کي ور کوي غريبانو ته مسكينانو ته مستحقينو ته ور کوي بالليل والنهار سو دا سي خلک کي چې په شپه کې مخبل مالونه غريب خلکو ته ور کوي بعضي په رزقي ور کوي سو کې فتور کوي قران کي راز سر او علانيا او سو کې شکار ور کوي دا به انسان مقامات ته ګوري چې په کوم مقام کې هغه مال فتور کول مناسب دي وړی چې انسان د خپل دغه ته وګوري چې ریاجی نه وني سمعت جنه وني اووازي مقامات تو ته کې به انسان ګوري چې په کوم حالت کې بیا د عمل د صدقه ده کار ورکولې چې نور هم د دینه عبرت واخلي او هم مال ورکې په لار ده الله کې دا رنگ په نور عبادتو کې به انسان دی آیات ته متوجي شي بعض اوقات دی داسي ملګری انډیوالانی چې هغه ته ته دعوت ورکړي چې راست د الله عبادت وکا نو په دینیت باندې بیا که ته د الله د فرایدو راکاته نفل کوي یا نور ذکر او اذکار کوي چې نیت دې دای چې دا انسانان هم دې دې کړه رباع سې او په ژوند کې دعوت هم وسې نو بیا په دې کې ریاکاری نهسته دل ته بیا علانیت او سره د عبادت وي او کله دسي اوقات راسي چې انسان عبادت کوي په ذهن کې شیطان ورسره مختلف سوچونه اچي نو په دغه وخت کې بیا انسان دې لپاره مناسب ده چې دغه عبادتونه ذکر او اذکار نفلونه نور صدقات دا بیا فتو کی ځکه چې انسان په واشته د دې پټواري سره د ریا څخه خلاصي کیږي د کبر څخه خلاصي کیږي د سمعت څخه خلاصي کیږي نو الله پاک فرمایي فلهم دغه انسانانو د فارا چې په الله رده الله کې خپل مالونه نفقه کوي خرچه کوي عبادت د الله په لاره خرچه کوي عبادت کوي ذکر او اذکار کوي اجرهم ثوابون د دې دوه دفعره د څه نه دی انسان چې د مال موږ او تاسو خرڅ کپلار د الله کې مور کر مصرف میک دا ضایع لاړای حسی عباس لاړای برباد لاړای نه الله واي د دې خام خ ثوابون د انسان ترسیږي په ورځ د قیامت باندې ولا خوف علیهم اول زيري د الله لتر په نه د مؤمنانو ته دادي د مسلمانانو ته دادي چې انسان تاسو د الله په لار کې خرچه وګره غوا مال مسدقه کې نو الله واي پر تاسو باندې هیڅ قسمه یې نه وی وراءهم يحزنون اونه با تاسو غمجن یاستۍ ځکه چې هر هغه انسان چې هغه جنت تولاړسي د الله رضا حاصله کړي رسول الله صلی الله علیه و سلم جن راضي سي نو هغه په جنتونو نعمتونو کې څنګه خفغان کوي څنګه بغم احساسوي نو الله پاک دې مونږ او تاسو د الله رضا حاصله کړي مونږ او تاسو الله پاک دې مونږ او تاسو توفيق راکړي چې مونږ جنت تابلارسو الله پاک دې مونږه تاس ته داسې اعمال راکې چې په واښته د دوغ اعمال سره د الله رضا حاصل کو او په واښته د دوغ اعمال سره مونږه تاس خو خپل مالونه حلال وګرځو او خپل ترقي او کامیابی حاصل کو بل آیت کې رازي الله پاک فرمایي یا ايها الذين امنوا اي مؤمنانو انفقو تاسو خرچه وکي اگر چې مفسرین لیکي په دې آیت کې لاندې چې د انفقوس خ مراد زکات دي چې انیتاس زکات ورکې زکات ورکول ګوري فرض دی مختلف نور آیاتونو مراجی د زکات په اړه کې من طیبات ما کسبتم الله پاک فرمایي چې تاسو نفقه وکي زکات ورکي دغه پاک هغه مال نه چې تاسو په خپل لاسونو باندې ګټل دی چې هغه مال د تجارت دی نو په دې تجارت مال کې زکات ورکول دا فرض دی زکه چې زکات د مال خیر دی په اټه د زکات سره په مال کې صفایر حزي ندابخه مخای انسان باسی اگر چی مفسرین د زکات مختلف فواید نورم لیکريدي چې د مسلمانانو تمدن په دې سره زیاتیږي د مسلمانانو هغه مال په دې سره غریب حساب دی کې پیدا کیږي په دې کې د بیت المال حق ادا کیږي خو مختلف نور فواید مفسرین لیکليدي او دارن الله ورسته فرمایي و مم ما او د هغه ما نم تاسو نفقه ورکی خیرات ورکی زکات ورکی اخرجن من الارض چمو الله پاک وای تاسو د فار راشتري دي د مکه څخه چې هغه ته نن سبا موږ تاسو عشرو وایو ولا ته يم مل خبيث منه به الله پاک فرمایي ای انسانانو دا خبره په ذینکه وساتی چې کله تاسو د الله په لار کې زکاتونه ورکوئ یا د الله په مال کې نور صدقات کوئ خو چیرته هغه مال ورنکئ چاغه خبيث مال وي هغه ډیر ناکاره مال وي چې تاسو په خبره نه اخلي او هغه د الله د فار خیراتوي دا ډېریو غلط کار دي الله پاک فدي کار باندې رد کوي په دې آیات کې او بیا وایي الله پاک ونستم بیاخذه په خبره دا مال نه اخلي دومره بیکاره مال وي په دا مال کې تاسو وګورئ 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 بیکاره مال وي یو کمزور مال وي هغه کته تاسو وکړی یا خپل انډیوال تر کې هغه نه اخلي الا ان تغمد فيه مګر په یو داسې حالت کې چې مجبوري ور باندې را سي سترګې پټي کې هغه مال یې راکمه قبول کړي نو الله پاک وای چې کړه تاسو ما سره معامله کوئ زما د فارمال را ورکوې په لار ده الله کې ورکوې صدقه کوي زکات ورکوې نو دلته هم ګوري ډیر اړتیا پکومغو تاسو چې هغه سیمال ورکوو چې هغه ډیر محبوب مالی مونږو تاسو ته تا صدقات ورکوو که زکاتونه ورکوو چې ډیر بیکاره مال ني وردا خو بیا یې پسخن سفر الله پاک ونده او الله فاک تیمږه تاسو ته دا داسې پس خنڅخه وساتي په هر وخت او په هر حال کې بیا الله فکرو څه فرمای او علمو فوش ای مسلمانانو ای انسانانو فوش تاسو ان الله غنیون د سینې د الله فاک په قران کې په متعدد ځایونو کې فرمای چې تاسو صدقات ورکې خیراتونه وکې الله فاک غریب د اوږه تاسو دې صدقې ته محتاج دی دا. داسې خبر هیڅ کول نه ده بلکه الله عز وجل غنی ذات یم بے پروا ذات یم الله ته هیڅ حاجت نه لري په هر وخت کې مخلوق الله ته اړتیا دي الله مخلوق ته په هیڅ قسم کې اړتیا نه دي نو پور کول او صدقات کی الله فاق غنی ذات دي صرف ایدایو امتحان دي پر مسلمانانو باندې هر وخت ای الله فاق په مسلمانانو باندې په مختلفو حالات سره په مختلفو طریقو سره امتحان ور باندې راولي نو الله فقای زغنی ذات يم او حمید مستعلی سوې ذات يم الله داسې ذات دی ای انسانانو ک تاسو د الله ستاینه کوي کینې کوي الله حمید ذات دی نو مقصد نو دا راووتل دی آیات څخه چې مونږ تاسو ک زکات ورکو او نور صدقات کوو دا به مونږ تاسو هغه به بهترین مال هغه محبوب مال به ورکو او نیت په مونږ دی چې الله فق زمونږ دی صدقات او ته زمونږ دی زکاتونه ته محتاج نه دی بلکې مونږ الله ته محتاج یو په واښته د دوغ صدقات سره په واښته د دوغ زکاتونو سره کامیابیم زمون دی عزت هم زمون دی ابرو هم زمون دی دیوځنه یو آیت کې راځي شیطان یو یعدکم الفقر الله فقوای بعض د انساناندی چې پس ذهن کې شیطان دا ورته راوري کچیر ته د الله په لاره کې مال صدقه کې کچیر ته د الله په لاره کې مال خرچه کې زکات ور کې سر سایه ور کې نور خیراتونه ورکه نو شیطان په ذہن کې دا سوچونه ورته اچي چې دا ستاسو مال به کم شي ستاسو اولاد به څه وخوري ستاسو ځانانه به څه وخوري ته په سبب یاڅکه له غربت سره به مخسی له سر مشکلات سره به مخسی له مشکلاتو سره به مخسی شیطان د انسان ته دا په ذہن کې اچي ځکه چې شیطان زمونږ تاسې ازلي دښمن دی شیطان هر وخت غواړي چې په مختلفو طریقو سره مسلمانان یو رقم سره خطا کوي او غواړي دا چې شیطان هميشته دا غواړي چې د مسلمان او د الله ترمنځ رابطه کم د رسی او الله جن ناراضه سي نو الله پاک مونږ تاس ته اغاهه راکړه د هم غفور و رحيم ذات او ګره چې الله پاک وای د شیطان خبره په هیڅ کړه تاس و نه مني شیطان ستاس ځین کې د هدرا چی چې تاس و مارونه خیرات کې نفقه کې د الله په لار کې تاس به غریبان سي بیا فرمای وي وامركم دا شیطان تاس ته حکم کوي د دې خبره بالفحشاء د بوخل مفسرین دلته لیکي چې فحشان مراد بوخل دی شیطان هميشه دا کوشش کوي چې انسان مال بند کله ځان سره نو دا یو بخیل سره انسان انسان نه جوړی کړئ کله چې څوک مال ورنکې فلارد الله کې هغه بخیل سره. او الله د بخیل انسان سره نه دا جوړه هیڅ کله ځکه چې زمونږ تاس خالق چې الله هغه سخي سخاوت لري سخي ذات دی او دا رنګ زبنگو تاسو پیغمبر هغه څخه وخت زیات او به انتها صحابه کرامو څخه وخت زیات نمونګ تاسو کچی زانت مسلمان وای مونګو تاسو باندې صحابه او طریقه او دا رنګ در رسول الله صلي الله عليه وسلم او صحابه ځان کړهورو چې هغه سخاوت دی کوشش وکړو چې مونګو تاسو د شیطان دغه خبره ونه مونرو او شیطان په شاکو ورست فرمائي والله يعدكم مغفرة منه الله استاسرا وعدد مغفرت يعني الله ويز استاس بخشم ده گناهون ده بخشن ده فار من گول چه سبب هغا صدقات و خيراتون داره وطل الله حفاق فرمائي ما پا مال وركي هر چمنا گناهون چه تاسو كري نو ده صدقات سرا استاسو ده حقو گناهون بخشش كوم او احسان در بني كوم مهرباني در زکات <applause> والله واسع الله داس یو فراخ ذات دي چې د الله په دربار کې د مالونو کمای نهسته د الله په دربار کې د هیڅ قسم شي کمای نهسته الله پاک دا خو کوي چې څومره انسان سخاوت کوي عمر الله مهرباني ور باندې زیاته کوي چې څومره انسان تاسو تجربه وکي په دې خپل مال کې سخاوت کوي د الله په لاره کې ور کوي زکات ور کوي سر سایه او باسي دار نور خيراتونه پکې کوي د مغریب د فار د مسكين د فار د تعلیب د فار حکومت نور الله ستاس بدی مال کې برکت تا چی ستاس په ژوند کې برکت تا چی ستاس دې ژوند نار آرام او سکون به حاصلېږي او دا رقم الله پاک غو نور شدر کېد الله په دربار کې کمای نه ستدي او عليم فوزت دي پدې کې شرع دادي کې تاسو مال د الله فلاره کې ورکوئ الله پاک ستاسو په نيترو باندې خبر دي ګوري چیرې نه چې مال بعض وخت کې ورکه نو ستاسو ژوند کې ریا رانسي چې ریا حدیث کې راځي داسې یو غلطت ده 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 عمل دی چې د انسان ټول دیني کې په واښته د ریاسر ختميږي نو الله پاک دی مونږ استادو نیتونه په هر عمل کې سم کی ک هغه صدقات دي ک هغه زکاتونه دي ک هغه نور نفلي عبادت دي نو الله پاک دی همیش غواړو چې مونږو تاسو اعمال سم شي او اعمال سره سره مونږو تاسو نیتونه دي الله پاک سم کی نو پدې کې د صدقې اهمیت ته اشاره دی د صدقې مضبوطوالۍ ته اشاره دی د صدقې کلکوارۍ ته اشاره دی لکه څنګه چې موږ پتیر پرګرام کې وُل صدقه کې معنا د کلکوارۍ دی مضبوطوالۍ دی صدقه چې کلو انسان کوي د زړه به مضبوط وي محکم بوي کلک بوي مال چې کړت د الله فلا رکه ورکوې پډیر یو طاقت ځړه سره به ورکه پډیر یو کلک ځړه سره به ورکه ایمان باندې با دا وي یقین باندې دا وي چې دا زړه د الله د فارم سر پوم د الله د فار ور کوم او د دې ثمرات په قیامت کې ماته خامہ خراسیږي د دې د سمراچ انسان عزت دي د الله رضا دي دخول جنت ته دي د مختلف سمراتي په دې سره ما ته خام خراسېږي دا بستا خام خا, بس خا عقیدوي الله پاک دی یو کی چیز موږ تاس زړه کلاکسی مضبوط سي یو حدیث کې راځي نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي وايدا فټ صدقه چې څوک کوي فټ خیراتونه چې څوک کوي مسکینانو ته خیر ایوشای ور کوي غریبانو ته ور کوي په ډیر فټ حالت کې ور کوي چې هیڅ څوک قربانې خبر نسی دا وای د الله غضب آراموي د الله قهر کموي نو کچیر غوړی مسلمانانو چې د الله غضب په آرام سي د الله غضب کم سي او د الله رحمت زیات سي نو حقي د فاره رسول الله صلی الله علیه وسلم مونږ تاسو ته فاره دغه طریقه خو درلوده حدیث امتبرانی راوړلې دارنګ د دا صدقي مختلف فواید دک تاسو مونږ تاسو متوجي شوته صدقي وو فائد هم هغه دادي چې انسان په واښته د صدقي سره نفس فاکیږي د انسان او په واسطه د صدقي سره په واسطه د دغه صدقي سره د انسان نزدېکټ الله تعالی انسان کغه وړ چې ځدی الله ته نږدې سم نو هميشه د کوشش کوي چې صدقات ډیر دی کې خیراتونه دي دی ډیر کوي دارنګ دومه फायदा دادی چې کله انسان صدقه ډیره کوي خیراتونه کوي نو دا انسان محبت الله مینه د عزرا الله پوزه کې وته پیدا کیږي سومره چې د الله مینه د انسان سره پیدا کیږي هغهونه د الله سره تعلوق زیاتیږي هغهونه قربت او حاصله کیږي هغهونه نزدیکی او حاصله کیږي ګورئ تاسو فکر وکئ دارنګ رضا د دا الله هم پواشته د صدقه سره دی چې انسان سومره محبت د الله ورسره زیات شي هغه مر الله جن راضي کوي قانون د دې چې موږ تاسو یو شیخ خو د هغه سره موږ تاسو د هغه رضا غواړو هغه سره مينه کوو نو کته تاسو غواړئ چې الله راضي کوي نو صدقات ډیر کوي خیراتونه ډیر کوي په هر حالت کې کوي کړه یې کړوې کړه پټ کوي درېم چې انسان صدقه ډیر ور کوي نو نیکبختی د دوار دنیا او د انسان ته حاصله ده هم به په دې دنیا کې انسان نیکبخت وي او کامیاب وي هم به په قیامت کې نیکبخت وي جنت ته وزي الله به جن راضي په یخ سوري کې بناستي چې قیامت هغه سخت مشکلات دي په قیامت ورځ ډيره وګد ده ډيره ګرمه ده لکه چې کړه انسان صدقات ډېر ور کوي هغه به یخ ناشتي خوشاله بناستي په آرام بناستي په سکون بناستي دا رقم صدقه چ دي دا دليل دي د خیراتونه ورکول په کمال د ایمان باندې چې د انسان ایمان کامل دي څوک چې صدقه ورکوي خو معلومه خبره ده چې انسان ایمان کامل دي فرایدی د الله په آیاتونو ایمان دي د الله په آیاتونو باور دي په احادیث او باور دي د رسول الله صلی الله علیه وسلم په خبرو باندې یقین لري چې صدقه ورکي او دا رنگ دا دلالت کوي پر نیکی د اسلام باندې چې حسن د اسلام زینت د اسلام تقاضا ده چې انسان څوک صدقه ورکوي دارنګ تنظیم کچوک صدقه ورکوي دا دلالت کوي د دې یو فائدہ ده چې حفظ الانسان فی ماله و بدنه د انسان بدن محفوظ کیږي په واسطه د صدقات سره د هر قسم تکالیف سره لکه ما چې ول په یو حدیث کې راځي د اویاو مشکلات دروازې تړل کیږي په واسطه د دوه خیراتونو سره د رقم بدن د انسان مال د انسان محفوظ کیږي په واسطه د دې صدقه شپغم صدقه چې دی دا دلیل دی پر زهد باندې چې دا انسان زاهد دی الله ته عبادتونه ډېر کوي ځکه چې د الله خبره مني د الله خبرو ته دی محتاج دی او په هغه باندې دی عمل کوي و هم چې د دې انسان څوک صدقه درکوي دا دلالت کوي پر طاعت الله باندې چې د الله ته مطیع دی پر منبردار دی اتم صدقه چې دې انسان ډېر کوي دا یو فائدې دا دي چې محبت د انسانانو سره فداکی انسانانو د دوسر محبت پیدا کی او د محبت انسانانو سره فداکیږي نو په صدقې کې مختلف فواید نور هم ست کتابونو راخشته را دي الله پاک دیو کې چې به مونږ تاسو کې دا ټوري فائدې راشي عامري تور سره او الله پاک مونږ تاسو توفيق راکې کلهک زده راکې چې مونږ تاسو په هر وخت کې د صدقات ورکو کښ کارای کفټي کفورس کې کښ بشپکې او اخیره دعوانه ان الحمد لله رب العالمین <تصفح>